بسم اللہ الرحمن الرحیم زمان نوم حضرت علی دے او زمان تعلق چکم دے خزانہ ڈیری ضلع مردان سر دے او زپ خپل چکم دے او سوشل ایکٹیویسٹ ما او اغی سر سر چکم دے ز ٹیچنگ روم کوم ایز اے پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ کی ایز اے ٹیچر او دا کم پیکیج سی دا غریب دا دا غریب طبقے دا پارا دی دا خلکو دا پارا چی اغا دا کرونا او د کووید 19 د وجې چې کم ده ډیر زیات متاثر شوی دي هغه غریبانه چې کم ده مزدوري هم نشي کولی ځکه چې صورتحال داسې دي چې د دې ټول ملک چې کم ده د دې د لاسا متاثر شوی دي د کرونا د لاسا دا چې کم پیکیجز دي نو دا از د یو تنظیم چې دا تنظیم نوم د سی ڈی آر ایس دا د اسلام آباد بیسڈ یو ارګنایزیشن دی او زه د هغې دلته چپټر کوآرډینیټر په ډسټرکټ مردان کې او زمنګ د دې تنظیم چې کوم دی دا مقصد دی دا د یو مشن دی چې غي چې کوم دی په دنیا کې او بیا خاص کر په پاکستان کې چې سونا غریب طبقه ده سونا کمزورې طبقه ده نو د هغې لپاره چې کوم دی هغې خپل هلې ځلې کوي خپل اکټیویټیز کوي او د هغه اکټیویټیز په درو چې کوم دی هغې له مختلف ډونرز چې کوم دی هغې له کنټریبیوشن ورکوي او هغه کنټریبیوشن چې کوم دی هغه موږ په ډسټرکټ مردان کې نن چې کوم دی دا تاسو وینئ دا چې کوم دی راغلی دی په دې کې زه چې یو خبر دا یاد کوم چې دا کوم کنټریبیوشن نن دلته ډسټرکټ مردان ته راغلی دی دا د اپنا یو ارګنایزیشن دی چې هغه سی ڈی آر ایس یعنې زمونږ تنظیم چې کوم زمونږ هډ اسلام آباد بیسډ ارګنایزیشن دی هغې له ورکړی دی او هغه چې کوم دی نن موږ په ډسټرکټ مردان کې چې کوم دی د هغې پیکنګ کمپلیټ کړو او انشاءالله په ټیوزډے په نخې په ورځ باندې څلور بجې به انشاءالله دا موږ غریب طبقې ته ورسېږو چې زمونږ یوت یا ټول نوجوانی او زمونږ په زړه کې یو جذبه ده چې د خپل د دې معاشرې او د خپل د دې سوسایټي چې کوم دی موږ یو خدمت وکړو او هغه خدمت چې کوم دی نو هغه موږ په هر شیپ کې کوو که هغه ماشومانو ته سبق ښودلي نو موږ ورته فری ټیوشن کوو که هغه چېرته چا سره چاته د څه ضرورت وي یا چاته مازورې او هغه ته د ویلچیر ضرورت وي نو موږ هغې دپاره چې کوم دی ویلچیر هم پرووایډ کولی شو ها البته که داسې یو زنا نه وي چې هغه چې کوم دی په کور باندې ناست دی او هغې له د سلای چل ورځي نو هغې له موږ چې کوم دی سلای مشین هم پرووایډ کولی شو ترو د دې خپل تنظیم په ترو باندې او هغه چې کوم دی موږ د سوشل میډیا په ترو باندې زموږ خپل ډونرز دی هغه موږ ته پرووایډ کوي زه خو خپل ځاني په زړه کې دا جذبه زما وه چې رزه د دې خپل معاشرې او د دې خپل خلکو چې کوم سره موږ سره ریلیټډ دي موږ چې د دې سره یو خدمت وکم کا خدمت په هر شی کې وي یا کاغه د هغه د پاره سچا سره سمنډ وي نو هغه سره کو ان شاء الله ک دې نه علاوه چې کوم دې زړه ډیر سره سټوډنټ سره چې کوم دې د هغه د کیریئر کونسلر په باره کې موږ ډیر سره سرویسز ورکو او زما خپل سوچ دا ده چې زه مې داس یو معاشره جوړ شي چې پای کې هر یو کس کوم دې انډیپندنت وي چې باغی باندې سره ستاسو محتاج نه چای په خپل ارسه کولای شي نو دا مې سوچ دی ان شاء الله به د سوچ باندې مخ کې زم په دغه کوه په دا مسیج دی ها نو جوانانو د پاره چې کوم د خپل ځلې د خپل سوسایټي د خلکو د پاره کار کوي چې اغه یو جذبه په زړه کې پیدا کړي او اغه جذبي سره چې کوم دی نو اغه مخ کې راځي او دا چې منل شي خبره ده چې څوک مهنت کوي نو هغه د پاره الله تعالی چې کوم دی لارې کولاوي زه به صرف یو خبره دا شیر کوم دلته چې په 2017 کې چې کوم دی موږ دا کار شروع کړ او موږ دونه په هیوی لیول باندې نه وتلي نو ماشاءالله ماشاءالله د دې روجي یعنې د رواني رمضان لپاره چې کوم دی موږ سره سلور ډونرز چې کوم دی راغلي دي کړی دي چې تاسو د ډسټریکټ مردان لپاره به موږ ډیر نه ډیر چې کوم دی کنټریبیوشن درکو نو دا زموږ یو جذبه پیدا شو دا سره زمان نوجوانانو دا خواست چې تاسو مهنت کوئ هر فیل کی کامیابی ده
زمان نمبر کچھیاری زخپل جی کم دینو ایڈوکیشن ڈپارٹمنٹ سے تعلق ساتھ ہم او حضرت علی صاحب زما یو ډیر نزدې ملګری دی او ماشاءالله دی چې کوم جذبه ده د دې چې کوم مثبت سوچ دی نو دې مثبت سوچ په وجه باندې چې کوم دی نو زما د دې تعلق ورس پر ورس باندې سیوا کیږي نو زه په سیکنډ ټایم کې دې سره چې کوم دی نو بالکل یو سوشل ورکر یم یو ولنټیر یم او دې سره چې کوم دی نو هیلپ کوم چې کوم داسې سیکټیویټیز راځي نو هغه موږ خپل کې هغه باندې ډسکشن کوو او په دې سوچ باندې چې اسلامی خبرم دار چې بهترین خلک هغه دي چې هغه نور ته فائدہ ورسي ځان لپاره هر څو کوششونه کوي او بهترین انسان هغه دي چې هغه د نورو تکلیفونو کې کم دی نو کوشش وکړي چې هغه تکلیف کم شي او ختم شي لائف کے چې انسان کب ورکول په ځای باندې کب نیول انسان ته خو پروفیشنل لاغه جوړ کی نو خو په دې وخت کې چې کم دی دا وخت کې دی دی کې چې دی زمونږ دا یو پرابلم دی چې هغه مونږه فیس کو لګیایو هغه خلکو لپاره د رمضان سپیشلی د رمضان منت کې د فوډ پیکجز ارینج کړی دی ځکه چې دا مستحقین چې دی دا زمونږ خپل لوریان دی خپل موریانی دی چې هغه په رمضان مہینه کې اوږي پاتې نشي سیکنډلی دا کووډ 19 د وجې نه زمونږ ډیر خلک چې دی هغه متاثر شوی دی اکنامیک ډیټوریشن راغلی دی نو دا غسه پیکیجز ډیسټریبیوټ کول یا د دې خلکو مدد کول دا زمونږ ټولو ریسپانسیبিলিটি دا د ګورنمنت هم او د ان جی اوز هم او د ټولو خلکو چې څوک هغه څوک فاینانشلی دومره سترونګ چې د بل خلک هلپ کولی شي نو دیس از ا ویری یو نو ا ویری پوزیټیو سٹیپ د ټولو خلکو طرف نه نو تاسو ډیره مننه چې تاسو دغه کې دایو السلام علیکم څنګه تاسو پته ده چې په ټول دنیا کې سره زموږ د ملک د کووډ 19 په حواله سره مختلف حالې ځلې روانې دي ځکه چې ډیر زیات زموږ معیشت او سيزونه خراب کړل د رمضان مبارک په میاشت باندې د فیډرل او د پروینشل ګورنمنت د طرف نه خصوصي هدایت شو کم این جی اوز دی او فلاحی تنظیمونه دی عوام دی هغه تاسو د یو بل سره په دې حواله سره هیلپ وکړي چې کم زموږ جاړیدار طبقه ده او هغوی په ډیلی ویجز باندې کارونه کوي خصوصا دا هغوی ډیر زیات نقصانات وشو او هغوی ته ډیر زیات تکلیف دی نو په دې حواله سره د ننني پروګرام موږ د سی ڈی آر ایس ډیر زیات مشکور یو د کنټری ډایرکټر حضرت علی صاحب چې هغوی د خپل ان پټو کو باقی سونه د الله تعالی طرف نه کیږي خو زمونږ اخلاص او غنیت چې ټولو ته ظاهر دي په دې موخه بزو دمو من بعض اوقات ځینې ټیم کې په سوشل میډیا باندې تنقید کیږي چې یو تاسو الیکشن ته اټم ورکو تصویرانو شل کسانو تصویرانو مست نو زه به دا ومه چې دا صرف او صرف ګورنمنت یو هغه ریسپانس تللی چې یره په کمیونټي کې کار کیږي دا غیره پر د دې لپاره نه چې یاري د چا بي زتوشي او یاري د بلوشي موږ ورونه یو د یو بل سره الډي موږ په هر موقع باندې هیلپ کوو تعاون کوو نو په دې موقع باندې او د رمضان په میاشت کې خصوصا د دې سیس ډیر زیات ضرورت دی دا صرف یو سٹارټ دی په دې موخه چې نورم کم ثابتات کسان دلته موجود دي زموږ د علاقې موږ مختلف پټول ډسټریټ کې خصوصا د ډیپټی کمشنر حبیب الله عارف سره په هدایتو باندې موږ مختلف رمضان دستخانونه او دغه فوډ پیکیجز چې کوم ځای کې ستاسو خلک کې بزنس کمیونټي ته هغه ارینج کوو دلته به ان شاء الله نږدې یو بل پروګرام هم کوو یز ګل سره زموږ سره په دې کې خصوصا دی تاسو نور میډیا ملګری چې اوی دا پیغام ټول ته ورسي چې اوی سونه ثابتات خلک کې اوی د خپل وسایل چې دی خپل مال دولت د نورو سره شریک کی الله تعالی به په کې برکات وکړي او امید چې دی اجر عظیم به لوشي لنټیر دې دته له ګرزا کار ته بس نو ویجز هیڅ سم من نه اخلو دا الله رضا د بار لګي دا منډ تړلې وو او الله دې سر له ډیر زیات عمر ورکي چې زمنګ سه ډیر زیات منګ سپورټ کړو منګه ګایډ کړو او زمنګ د پر خوش قسمتي دار چې دوی د مردان دي ځکه چې دا غزنه فند رول ډیر ګران کار دی او یو خبره شیر کوم کده دی کې د چا تصویر منګه اخلو نو تصویر منګه قط یې دا مطلب نه دی چیرې تاسو چیرته بدی خپه شي یا دغه شي تیر شوی کال موږ سره 8 لک روپو راشن په ډیسټریټ مردان کې تقسیم کړی هغه به زمنګ طریقې کار بدو چې موږ به د کوسي خوا کې کې غو دي تصویر بس